کتون کو دا کم ویڈیو چتا سو پخپل سکرین باندې ګوري دا پرون په باجوړ کې دا غزه یو مقامی ایم پی اے دا غزه د خلکو سره ملاقات کولو په باجوړ خار په بازار کې چې د غزه یو مشر د دې ایم پی اے نه سوال وکړو چې را سلور کاله تاسو کم ځای وای نو دا غي په جواب کې بیا د ایم پی اے او دا غه د پارټۍ د کسانو د دې مشر سره سپدی انداز خبري وي د دې ویډیو په سوشل میډیا د وایرل کې دونه پس د باجوړ عام خلکو ډېر د غم غوسی اظهار کړی دی او نن هم په دغه حواله باندې په باجوړ کې احتجاجي مظاهره هم شوې دي. په دې حق باندې به نور تفصيلات د باجوړ نه د خپل همکار رحمان ولی احساس نخلو. رحمان ولی احساس د پرون چې کوم واقع شو وا د دې په حق له زمونږ کتونکو ته لږ تفصيلات ورکا. حاجی بالکل سلمان جان، پرون د زیارت پرواز باندې ماسپخیم دو بجو ټیم کې د ریسکو 1122 د نوې دفتر پرانیستو. د دغه دستوري لپاره د صوبایي سیملې غړي انجنیر اجمل خان او د دې ترڅنګ د اوشو زکات منستر انور زیب خان ګډون کړو. د دغه ګډون نرستو هغه د خار بازار دوره کړو. د دغه دورې پر مهال باندې د خار یو اوسیدونکو د انجنیر اجمل خان پښتنه وکړه او دغه پښتنه په انجنیر اجمل خان او دغه سره ولاړ نور سیاسي ملګرو باندې بد ولګیدا او د دغه په وجه باندې هغه ته بد رد ویل شو او هغه د هغه زینه اوښړو. په کوم باندې چې د خلکو جذبات راو پرل او د دغه جذباتو په بنا په ټولنیزو رسنو باندې خلکو په انجنیر اجمل خان او په انور زیب خان او دې ترڅنګ چې دغه کم سیاسي ملګریو پاغه باندې سخت تنقیدونه شروع کړو، پاغو نیوکه وکړي او د دغه مشر په بیزتۍ باندې سخت خفګان څرګندونه وکړه. کله چې په ټولنیزو رسنو باندې دغه بحث راپورته شو د یو ټرند شکل اختیار کړ، نو نن چې کوم دی په دغه کې جمعه علما اسلام له طرف نه په خار بازار کې یو مظاهره وشوله او دغه مظاهره چانو وینا هم داوا چې یاره انجنیر اجمل خان چې کوم ناوړی پیخه مخې ته راغلی وو دغه د دغه مشر کومه بیزتی کړې ده، نو دا د ټول باجوړ بیزتی ده او باید چې انجنیر اجمل خان او د دې ترڅنګ چې نور کوم ملګری دي دغه د میډیا په مخ کې د ټول باجوړ نه معافي وغواړي. نن ماسخوتن تقریبا س وخت مخکې انجنیر اجمل خان او د دې ترڅنګ چې کوم انور زیب خان دی کوم چې د اوشر زکات منیسټر دی هغه د هغه کور ته ورلو او معافی ته وغوښتله. همدغه شانتي د خبره لا اوسه پورې دوام لري او په ټولنیزو رسنو باندې خلک سات په سات باندې دغه تنقیدونه کوي. یاد دي وی چې آرټیکل 19A هر شهري له د حق ورکلې دی چې هغه د پبلک سروینټ یا د دې ترڅنګ چې کوم پبلک ریپرزینټیټیو دی منتخب غړی دی دغه نه معلومات ترلاسه کړي یا ته پوښتنه وکړي، دا د هر شهري حق دی. خو چونکې دغه پوښتنې په غو باندې بدې لګي، همیشه چې کله هغه د خپل حق لپاره ته پوښتنه کوي نو دا په هغه حق کس باندې بدې لګي او دغه د وجه نه دغه مشر بے عزتی شوې ده. بل طرف ته موږ کوشش کوو چې د انجنیر اجمل خان سره خبرې اترې وکړو، خو چونکې دا غو په نمبرو باندې داسې لاکونه لګېدلې دي، داسې کوډونه لګېدلې دي چې د یو عام سړي رسایي خلاصه کې د میډیا کس هم دغه سره اړیکه نشي کولای. نو موږ دغه موقف وانغس خو اوس چې کوم تازه ترین موږ ته ویډیوز ران فوټیجز ران نو پاغه کې دا چې هغه متعلقه کس ته ورغاړي وته د معافی ته غوښتلې ده. جی أي جميع ولا تفرق، صدق الله العلي العظيم. يمكن أن نقول أن أول قمنا خاننا لشكل يادكو سيدي يو عوامين وما يندادا تكم داغين التقاذي يمكن أن نغي هذا سرط ورس ولا أو دل ترال زمان دخار نمشاران وجيكم دينو داغي أحسن أبزائي وإزت أبزائي جيكم دينو أخا وقل لا شكر يادكو دخاننا لفضل كي إيتسل تنخلتي نوا کمو کسانو چې غلطی دا شاہ ولی خان او اجمل خان
نو هغه ته دا پیغام په میډیا باندې چې بای د خار خلق د اسمان نه نه راوي درې دې کې چې اوسې دن کې چې سنارزو دي او ټول مان خیر له ټول د مامون قوم دي تاسو دا کوم کردار ادا کړو نو دا د مانده کردار نه ده د باجوړ د مشرانو کردار نه ده نو اگر چې خان لاله راغلی دی خو دغه شاولي او اجمل د هغې په باره کې زمونږ دا پیغام دی چې دی له د خار جماعتونو مونږ مشورې او دغه روانې دي دیو با زر تا زر راشی پنج خان لالا راغلی دی ما پی با غواری او کنو ونو دا غو بارکی وی منگ خپرا اللہ عمل تے کو نو دا خان لالا منگ شکریہ دا کو دی طول خاندان دا طرف دا دی طول خار دا طرف چی دارا دی زمانگ و سلطزائی و بدا